السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. My dear students, څنګه چې د امید ساتم تاسو بخیر. نن ټاپک ډیر زیات امپورټنت دی او ډیر زیات اهم دی. کومګه د 9th انګلیش پیپر وګورو یا د 10th انګلیش پیپر وګورو نو او که ټیسټونه وګورو نو په هغه کې زیاتره چې کوم د ګرامر ام سی کیوز ګرامټیکل چې کوم ام سی کیوز هغه زیاتره د پریپوزیشن نه راغلي نو تاسو ته پکار دی چې اوس ځنه په ځان فکر چې پریپوزیشن څه ته ویل کیږي. نن به زه دوه پریپوزیشن ایکسپلین کوم، یو ان او یو اټ. په ان او په اټ کې څه فرق دی؟ خو اول زه غواړم چې تاسو په پریپوزیشن باندې فکر کوم لکه تاسو درکم چې پریپوزیشن ویل کیږي څه ته. نو پریپوزیشن کومه وګورو دا د دوه ورنه جوړ دی. یو چې کوم دی پری، یو دی پوزیشن. پریپوزیشن د پری مطلب دی بیفور او د پوزیشن مطلب دی پلیسمنٹ یا پلیس مطلب زه. بیفور پری مطلب څه دی؟ بیفور. د پوزیشن مطلب دی پلیس یا پلیسمنٹ مطلب زه. دا خو د دې د ورډ مطلب شو. ډیفینیشن ته به راشو. Preposition are the words that show relationship of noun or pronoun with other part of the sentence. د دې مطلب څه دی؟ نو یاد ساتئ هغه words، هغه الفاظ، هغه words چې هغه تاته ریلیشنشپ ښیي. څه؟ ریلیشنشپ، تعلق ښیي یا لینک راولي د ناون یا د پروناون. د ناون یا د پروناون څه سره؟ with other part of the sentence. د سنټنس بلې حصې سره هغه الفاظ چې هغه تاسو سره ریلیشنشپ شو کوي، تعلق شو کوي یا لینک راولي د ناون یا د پروناون څه سره؟ other part of the sentence سره. د دې مطلب څه شو؟ نو را به شو اگزامپل ته. اگزامپل باندې ځان پوه کړئ، ان شاء الله په ډیفینیشن باندې بیا اتوماتیک پوه شئ. ښه اگزامپل ته به راشو. اگزامپل he is in the class. He is in the class. هغه په کلاس کې دی. دلته کې کومه وګورو دا هی سره دا مونږ سره پروناون دی. هی مونږ سره سره پروناون. الریډي ما ویډیو اپلوډ کړی د په سبجیکټ پروناون باندې چې سبجیکټ پروناون څه ته وایي؟ آی وی یو دی هی شي اټ. د دې مطلب څه دی او چا لپاره استعمالیږي؟ ما په آسانو الفاظو کې مکمل ایکسپلینیشن کړی دی. که تاسو هغه ویډیو نه کتلی نو خامخا وګورئ. ښه هی دلته کې مونږ سره څه دی؟ پروناون دی. ان مونږ سره پریپوزیشن دی. ان مونږ سره څه دی؟ پریپوزیشن. د کلاس دا مونږ سره څه دی؟ دا مونږ سره دی ناون. کلاس مونږ سره څه دی؟ ناون دی. ناون هم کېدای شي، اوبجیکټ هم کېدای شي، یا چې کوم دی ادر پارت آف د سنټنس. ادر پارت آف د سنټنس دا هم کېدای شي. د ادر پارت آف د سنټنس د دې څه مطلب دی؟ ناون هم کېدای شي، اوبجیکټ هم کېدای شي. ادر پارت آف د سنټنس مطلب ناون هم کېدای شي، اوبجیکټ هم کېدای شي، ورب هم کېدای شي. دغه مطلب دی. نو که مونږ وګورو دلته کې دا هی چې کوم دی دا پروناون دی. ان مونږ سره پریپوزیشن دی. کلاس مونږ سره څه دی؟ ناون یا اوبجیکټ هم ورته ویلی شي یا ادر پارت هم ورته ویلی شي. نو ما تاسو ته ووي چې پریپوزیشن ریلیشنشپ راولي، لینک راولي د ناون یا د پروناون ترمنځ څه سره؟ ادر پارت آف د سنټنس سره. نو دلته کې دا ان چې کوم دی دا څه راولي؟ دا مونږ سره ریلیشنشپ دلته شو کوي د پروناون. هی مونږ سره پروناون دی کړه د پروناون یا د ناون، خو دلته کې پروناون دی څه سره؟ ادر پارت آف د سنټنس سره. وګورئ کنه پریپوزیشن کله دا پریپوزیشن ختم کم بیا د سنټنس هیڅ قسمه سنس نه پاتې کیږي. هی از د کلاس. هی از د کلاس څه مطلب؟ هیڅ مطلب نشته. چې کله زه پریپوزیشن راولم د سنټنس سنس هم مکمل شي، مینینګ هم تاته پته ولګي، فول مینینګ د سنټنس تاله فول مینینګ هم ملو شي چې هی از ان د کلاس. هغه په کلاس کې دی او تاسو ته کې دا پریپوزیشن څه شو کوي؟ ریلیشنشپ ښیي د پروناون یا د ناون. خو دا اوس پروناون دی څه سره؟ ادر پارت آف د سنټنس سره. نو دا دلته کې دا موږ سره څه ښیي؟ ریلیشنشپ شو کوي. ښه د پریپوزیشن مین مطلب دغه دی چې دا موږ سره څه ښیي؟ ریلیشنشپ راولي یا لینک راولي د ناون یا د پروناون څه سره؟
other part of the sentence سره other part چې کوم دی موږ سره noun هم کېدی شي objective کېدی شي adjective هم کېدی شي verb هم کېدی شي نو امید ساتم چې تاسو به په دې پوه شوي چې preposition څه ته ویل کېږي دا خو یو شارټکټ غوندې چې کوم دی یو څو خبرې به preposition باندې اوس په زموږ مین چې کوم ټاپک دی preposition in او it اوس په دې ته راشو چې preposition in او په it کې څه فرق دی in او it کې خلک ډېر کنفیوز دي په دې چې کوم دی کمنټ هم کېږي چې په in او په it کې څه فرق دی نو راځئ چې ایکسپلین کړو اول به راشو uses of in ته چې ان کوم ځای استعمالیږي اول د ان او د اټ په مطلب ځان پوه کړه چې پښتو کې څه مطلب دی مونږ بیا څنګه پیژنو یا چې کوم دی اردو کې نو یې د ان او د اټ د دې په پښتو کې مطلب دی کې څنګه یې آسان د ان او د اټ د دې په پښتو کې مطلب دی کې څنګه مطلب زه په کلاس کې هغه په سکول کې دی هغه په اسلام آباد کې دی هغه په کمره کې دی کې هغه په ګراوند کې دی مونږ په ګراوند کې یو مونږ په پېښور کې یو کې نو په پښتو کې څه مطلب دی کې په اردو کې مطلب دی مې په اردو کې څه مطلب دی مې اوس پې راشو یوزز ته یوزز آف ان اول یوزز څه دی استعمال څه دی in is used when something is around on all side یا چې کوم دی ته enclosed space هم ویلی شي enclosed space enclosed space څه مطلب چې کله یو ځای تا سره enclosed وي بند وي all side د all side نه څه وي هر طرف ته څه وي بند وي یو ځای فار ایگزامپل زبا روم والما کمره کومونګه ګورو هر طرف نه بند ده کنه یا چې کوم دی کلاس واخلی هغه تاسو ګورئ نو هغه هم انکلوز دی بند دی آل سایډ نه نو دې ځای کې اوس ځای نه استعمالولی شم څنګه یې فار ایگزامپل آی ایم already ما سبجیکټ پروناون ایکسپلین کړي ما تاسو ته اوله مو وي آی وي یو دی هی شي اټ که تاسو هغه ویډیو نه کتلي هغه خامخا وګورئ آی سره څه لګي ما تاسو ته ویلو ام آی ام آی ام ان د کلاس آی ام ان د کلاس زه په کلاس کې یم زه په کلاس کې یم او دا ان داسې دا موږ پریپوزیشن دی ان کلاس کې آی ام ان د روم زه په روم کې یم یو آر ان د روم وی یو دې سره څه لګي آر یو آر ان د روم ته په روم کې وی آر ان د کلاس مونږ په کلاس کې یو وی آر ان د کلاس مونږ په کلاس کې یو نو ان اول یوز سره چې انکلوز سپیس سره استعمالیږي یا چې کوم دی ان از یوز when something is around on all side دویم ان سره استعمالیږي کنټری سره څنګه یې هی سره از لګي کنه هی سره څه لګي از هی شي سره از لګي he is in America he is in America هغه په امریکا کې دی she is in Dubai هغه په دوبۍ کې ده you are in Dubai ته په دوبۍ کې ملک سره څه لګي ان لګي ځین راولم کنه you are in Dubai in ته په دوبۍ کې they are in Saudi عرب یو ملک دی هغه په سعودي عرب کې دی they are in سعودي عرب هغه په سعودي عرب کې دي نو کنټری سره ورسره لګي کنټری سره چې کوم دی ان لګي پروینس صوبې پروینس څه مطلب صوبه کې پی کې ځان ته یو صوبه ده پنجاب ځان ته یو صوبه ده سند ځان ته یو صوبه ده نو صوبې سره څه لګي ان لګي څنګه یو آر ان پنجاب ان به لګوئ یو آر ان پنجاب ته پنجاب کې وی آر ان کې پی کې مونږ په کې پی کې یو دے آر ان سند اور پسې صوبې نوم لګوئ دے آر ان سند هغه په سند کې دي نو صوبې سره څه لګي ان لګي سټي شهر چې ورته تاسو وایي سټي سره څه لګي ان لګي یو آر ان پېښور ته په پېښور کې پېښور یو سټي ده کنه لوی سټي ده یو آر ان پېښور ته په پېښور کې هی از ان لاهور هغه په لاهور کې دی شي از ان کراچي هغه په کراچي کې ده
نو سټي سره څه لګي سټي سره ان لګي ټاون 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 سره څه لګي ان لګي تاسو ورته دا مسلم ټاون دی دا ارباب ټاون دی نو ټاون سره څه لګي ان لګي وی آر ان مسلم ټاون مونږ مسلم ټاون هی از ان ارباب ټاون هغه په ارباب ټاون کې دی هی از ان ارباب ټاون هغه په ارباب ټاون کې دی نو ټاون سره څه لګي ان لګي ویلیج ویلیج ګاون چې ورته تاسو وایي یا کلی کلی سره څه لګي ان لګي فار ایگزامپل I am in باندنبي زه باندنبي کیم ان ورپسې د کلی نوم لګوي I am in باندنبي زه باندنبي کیم باندنبي چې کوم دی د کلی نوم دی he is in ډاګي جدید هغه په ډاګي جدید کې دی نو ان چې کوم دی سره استعمالېږي ویلیج سره استعمالېږي کلی سره د ان نور یوزز څه دي نو ان بل استعمالېږي منث سره منث سره میاشتې ان جنوري په جنوري کې ان فبروري په فبروري کې ان مارچ ان اپریل په اپریل کې I will buy a car in March زه په مارچ کې I will buy a car زه به ګاډی اخلم in March په مارچ کې I will go to Dubai in April I will go to Dubai زه به دوبۍ ته ځم in April په اپریل کې in April نو میاشتې سره څه لګي میاشتې سره ان لګي ښه year کال کال سره څه لګي ان لګي year سره مونږ وایو که نه زه به ځان ته نوې ګاډۍ اخلم په 2024 کې in 2024 یا 2024 I will buy a new car in 2024 I will buy a new car زه به یو نوې ګاډۍ اخلم in 2024 in 2024 په 2024 کې I will go to America زه به امریکا ته ځم in 2025 په 2025 کې in 2025 په 2025 کې نو in year سره لګي ښه ان بل سیزن سره لګي موسمونو سره څلور موسم دي کړه یخني ګرمي خزان سپرلی ګرمۍ ته سمر ویل کېږي یخنۍ ته وینټر ویل کېږي سپرلی خزان سپرینګ اټم نو دا څلور موسم دي ګاندې سره څه لګي ان لګي څنګه I will go to Murray in summer زه مری ته ځم په سمر کې په ګرمۍ کې in summer in winter په یخنۍ کې in spring in autumn په سپرلي کې په خزان کې نو ان چې کوم دی سره لګي سیزن سره لګي ان بل چې کوم دی پارت اف ډے سره لګي پارټس اف ډے الګه مارنینګ ټایم کې نو in the morning time دا څه نشي ویل چې at the morning time in the afternoon time په afternoon time کې in the evening time they will go to Peshawar and evening time هغه په پېښور ته ځي په evening time کې په evening time کې in evening I take exercise in morning time زه exercise کوم د morning time کې نو parts of day سره څه لګي n لګي دا خو دا n uses شو اوس پر شو چې it سره استعمالېږي د it uses سره راشو د n او د it مطلب یو دی خو استعمال چې کوم دی استعمال جدا جدا دی uses of n د n چې کوم استعمال دی هغه جدا دی او د it چې کوم استعمال دی هغه جدا دی نو اوس پر شو uses of it تا it چې کوم دی office سره لګول څه office سره office سره تاسو n نشه استعمال لکه څنګه یې I سره m لګي v دې سره r لګي he she سره s لګي نو I am it office زپ office کیم I am it office زپ office کیم دا څه نشي ویلی چې I am in the office ته خو چې د علم دغه مطلب دی کې نه استعمال جدا جدا دی ښه ما تاسو ته وویل I am it office زه په office کې یم he is it office هغه په office کې دی هلکه احمد چېرته دی نو سینګولر نیم سره څه لګي سینګولر نیم سره is لګي یو چې کله یو کس نوم وي نو هغې سره څه لګي is لګي خو چې کله نومونه دوه شي یا درې شي نو مطلب پلورل شي پلورل نیم چې ورته تاسو وایي هغې سره r لګي ښه هغې سره څه لګي plural name سره r لګي نو کمانس چاته پوښتنه وکړي چې لکه احمد چېرته دی زه به ورته وایم چې احمد is it office احمد په office کې دی نو office سره څه لګي it لګي it بل څه سره لګي bank سره bank سره څه لګي it he is it bank هغه په bank کې دی
he is in the bank دا غلط دی که چېرته MCQs راغو چې بینک سره څه لګي n لګي اټ لګي نو اټ ته نشان لګوه ښه he is at bank هغه په بینک کې دی he is in the bank دا wrong غلط ښه we are at bank مونږ په بینک یو ولکه چېرته تاسو مونږ په بینک یو we are at bank we سره r لګي at bank مونږ په بینک یو بینک سره څه لګي اټ لګي سټیشن سره څه لګي اټ لګي لکه حسنین چېرته دی په سټیشن کې دی نو حسنین از اټ سټیشن په سټیشن کې دی ان سټیشن نه غلط دی ښه اټ سټیشن سره څه لګي اټ لګي ایرپورټ سره څه لګي ایرپورټ سره چې کوم دی اټ لګي ښه ایرپورټ سره ان نه لګي لکه څنګه هغه په ایرپورټ کې دی he is at ایرپورټ هغه په ایرپورټ کې ده she is at ایرپورټ مونږ په ایرپورټ کې یو نو مونږ د پاروي راځي we are at ایرپورټ سره څه لګي اټ لګي لایبرري چې کوم ځای کې خلک بوک سټډي کوي لایبرري هغې سره څه لګي اټ لګي هلکه چېرته یې په لایبررۍ کې یم I am at لایبرري زه په لایبررۍ کې یم هلکه تاسو چېرته یې we are at لایبرري مونږ په لایبررۍ کې یو they are at library هغه په لایبررۍ کې دی he is at library هغه په لایبررۍ کې دی already ما په IVU دی he she باندې ویډیو اپلوډ کړی ده وګورئ ښه نو لایبررۍ سره څه لګي لایبررۍ سره اټ لګي بل سکول سره ډېر خلک وایي څه لګي نو سکول سره چې کوم دی سکول سره اټ لګي ښه سکول سره څه لګي اټ لګي he is at school هغه په سکول کې دی she is at school هغه په سکول کې ده we are at school مونږ په سکول کې یو in the school نه at school we are at school مونږ په سکول کې سکول سره څه لګي اټ لګي ټایم سره څه لګي زیات تر د اټ یوز چې کوم دی اصل هغه ټایم سره دی ټایم سره یاد ساتئ چې اټ لګي ښه هلکه سهار څه ټایم پاسې نو I get up at 7 o'clock زه په 9 بجې باندې پاسم I get up at 8 o'clock په 8 بجې باندې پاسم نو ټایم سره یاد ساتئ چې اټ لګي ښه I go to academy at 4 o'clock زه په 4 بجې باندې اکیډمۍ ته ځم he goes to academy at 4 o'clock هغه په 4 بجې باندې اکیډمۍ ته ځي I go to school at 7:30 زه په 7:30 باندې سکول ته ځم مطلب 9 بجې نو ټایم سره یاد ساتئ چې ټایم سره څه لګي اټ لګي ښه پارک سره څه لګي ان لګي او که اټ لګي دا راته تاسو په کمنټ سیکشن کې ووایئ امید ساتم چې تاسو به په ان او په اټ پوه شوي یئ که بیا هم درته څه مسله وي نو ما نه په کمنټ سیکشن کې تپوس وکړئ انشاءالله زه به کوشش کوم چې تاسو ته جواب درکړم اخره کې به د یو نیکۍ خبر وکړم یو ځل درود شریف ویله کېدو سره یې 10 نیکۍ زیاتېږي 10 ګناهونه معاف کېږي او 10 درجات بلندېږي نو ټول یو ځل درود شریف وایئ السلام